السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. څنګه ملګرو خیر ټیک ټاک صحت مزاج بخده امید ساتم چې خبر رو جوړ وي هر ځای کې چې الله خوشاله ساته آباد ساته کامیاب ساته. کینان میگا ډیلز زیب سیټی سنټر نه ویډیو په ذریعه مخاطب یم او سپیشلی د هغه مرګرو د لپاره زبردست آفر دی او زبردست یو قسم له پیکیج دی. کم ملګري چې وایي چې یاره DSLR په پرایس کې سیوا دي ګرانې دي او چې کمې ارزانې دي یا پرایس لو پرایس دی کمی دي نو هغه کې ویډیو سپورټ نشته یا ویډیو آپشن نشته یا چې ویډیو آپشن پکې دی نو مایک پکې نشته دی. نو دغه د وجې نه چې کم ملګري بیا وایي چې یاره کم ماډل کې ویډیو ده او مایک سپورټ دی نو هغه پرایس کې سیوا دي نو دا هغو ملګرو دپاره بالکل زبردست آفر دی او زبردست کیمره ده موږ سره اویلیبل دي یوز کی 9/10 کنډیشن کی فل فریش نه دي اور 9/10 کنډیشن کې اویلیبل دي. Nikon.D3200 ٹھیک شو. نیکان کیمرې خو الریډي بالکل پروفیشنل ماډل دي او زبردست ماډل دي. بیا D3200 ماډل او D3000 D3100 D40 او دې ماډلونه او باندې ماډل زبردست ماډل دی او د ټولو نه غټه خبره دا ده چې ویډیو آپشن اور د ټولو نه ښه کوالټي مایک سپورټ. کم ملګري یوټیوب چینل چلی او وایي چې یاره کیمره DSLR مهنګه ده ګرانې دي یا زه نشم افورډ کولی نو د هغو دپاره د دې نه بهترین کیمره او د دې نه بهترین پرایس نشي راتللی. ټیک شو. D3200 کیمرې مارکیټ کې 30,000 35,000 پرایس کې ملاویږي یوز کی 26,000 28,000 شاید چې دی نه کم پرایس کې ملاو شي خو به بیا استعمال ډېر وي شټر کاونټ به ډېر زیات چلیدلی دا به ملاویږي تاسو ته 25,000 پرایس کې. ٹھیک ته جی. لینس بالکل جنون نیو اور کیمره چې کم ده نو 9/10 کنډیشن کې ده اور دغه نه علاوه چې کم دی مایک سپورټ ویډیو آپشن اور فوټو شوټ درې وانه. دغه نه علاوه چې کم دی لینز اټومیټک DXVR لینز دی فل اوریجنل اور VR آن اپ بٹن آټو مینول بٹن اور دې نه علاوه چې کم دی دا مایک سپورټ شو ډیټا کیبل سپورټ شو. دغه نه علاوه میموري کارت ٹھیک ته جی میموري کارت بیټري چارجر بیلټ فل باکس چې کوم سامانی اب دې سره اویلیبل سوای د باکس نه علاوه به دې سره بالکل خپل چې کوم اکسسوریز دي هغه به اویلیبل دي سره او دا اوس موږ چې کوو دا آپشن دی. ټیک شو. آټو موډ دی اور دا ویډیو موډ دی. دغه نه علاوه چې کوم دی دا ISO اور دا آن کو مونږه ریزلټ هم تاسو ته چیک کوو انشاءالله ستاسو په مخامخ باندې. ټیک ته جی. دا ریزلټ دی. ریزلټ بالکل زبردست دی دې کیمرې. بهترین کوالټي ده او بهترین ریزلټ دی. ټیک ته. دا لینس چې کوم دی 1855 کم چې ملګري ویډیو جوړوي ویلاګینګ کوي یوټیوب چینل لپاره ویډیو جوړوي نو د هغو دپاره بالکل بیسټ لینس دی زبردست لینس دی او بالکل ښکلی کار به وله کوي مطمئن کار به انشاءالله ویډیو. هغې نه علاوه چې کوم دی نو کم ملګري خواهش لري چې یاره زه بل لینس دې کې استعمالول غواړم نو بالکل هر لینس سپورټ دی. کم لینز هم چې تاسو دې ته لګوئ نیکان والا نو هر لینس سپورټ کوي دا ماډل صحیح دی جی.
دغه نه علاوه رزلټ بالکل تاسو کتای شئ. د دې نه علاوه چې کوم دی نو دا ویډیو موډ دی، کیمرې ویډیو موډ دی دا. बिल्कुल ऑटो मोड वीडियो के ऑटो मोड पिक्चर जी बिल्कुल ज़बरदस्त मॉडल दे और प्राइस के बेहतरीन दा, लो प्राइस थे, ज़बरदस्त प्राइस थे और यूट्यूब चैनल लपारा और माइक सपोर्ट की देने लो प्राइस की कैमरा मुश्किल है दा कमलगरी तमिलावशी DSLR की और मॉडल हम D3200 ज़बरदस्त मॉडल दे 24 MP कैमरा दा दी और 100 से लेकर 6400 ISO और दगे ने अलावा कुछ कम सहूल वहाँ माता सतुविल देने अलावा ऑनलाइन वन हर ऑप्शन बदी की मौजूद दे नो बस विज़िट कोई दुकान कैनन मेगा डील सिप सिटी सेंटर ब्लॉक B और वीडियो से लाइक हम कई शेयर हम कई और चैनल वसम सब्सक्राइब कई। ढेर मनना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।